السلام عليكم دوستانو نن به موږ د انګلیسي څلور زره لغاتونه زده کوو په پښتو کې او انشاءالله دا سیریز ما سټارټ کړی ده او په دې کې به زه تاسو ته څلور زره لغاتونه د انګلیسي در زده کوم نو په دې ویډیو کې له ما سره واوسئ تاسو نو زموږ لومړنی لغت چې ده هغه ده ابیلیټي ابیلیټي مطلب ده قابلیت اگزامپل د مثال په ډول آی هاف د ابیلیټي ټو سپیک زه دا قابلیت لرم چې خبرې وکړم I have the ability to speak زمون دوهم لغت چې دا هغه able able دا adjective دا او د able مطلب دا قابل مثال پر ډول Ali is able to talk in English Ali is able to talk in English Ali د دې قابل دی چې په انګلیسي کې په انګلیسي خبرې وکړي Ali د دې قابل دی چې په انګلیسي خبرې وکړي زمون دریم لغت چې دا هغه دا accept accept مطلب دا قبلول مثال پر ډول we accept you to work with us we accept you to work with us مونږ تا قبلو چې مونږ سره کار وکړي مونږ تا قبلو چې مونږ سره کار وکړي زمون بل لغت چې دا هغه action دا action ولې کیږي عمل کار ته مثال پر ډول they love your action They love your action. دوی د ستا د عمل سره مینه لري. ستا د کار سره دوی مینه لري. دوی خوښوي. زمونږ بل لغت چې ده هغه ده against. Against مطلب ده مخالف. د مثال په ډول You are my against. You are my against. ته زما په مخالف یې. مطلب ته ما سره مخالفت لري. You are my against. ته زما مخالف یې. زمونږ بل لغت چې ده هغه ده again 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 مطلب ده دوباره د مثال په ډول tell me that sentence again tell me that sentence again دا جمله ماته دوباره ووایه دا جمله ماته دوباره ووایه زمونږ بل لغت چې ده هغه ده agree agree مطلب ده موافق د مثال په ډول I agree with you I agree with you زه تا سره موافق یم زمونږ بل لغت چې ده هغه ده allow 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 مطلب ده اجازه ورکول مثال په ډول please allow me to explain please allow me to explain مهرباني وکړئ ماته اجازه راکړئ چې ده تشریح کړم اجازه راکړئ چې ده explain کړم یا تشریح کړم زمونږ بل لغت چې ده هغه ده already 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 مطلب ده لمخکې نه د مثال په ډول I already told you I already told you ما تا ته لمخکې نه ویلي وو ما تا ته لمخکې نه ویلي وو دلته د told نه مطلب ویل دي او دا د till دوم حالت ده simple past tense صحیح ده د till دوم حالت ده ډیره مننه دوستانو او انشاءالله په دوهمه ویډیو کې به موږ نور داسې لغاتونه راوړو چې تاسو لپاره چې هغه ستاسو په د انګلیسي په ویلو کې تاسو سره مرسته کوي نو زموږ سره په دې ویډیو کې اوسئ تر راتلونکي ویډیو